پښتانه واړه بدبخت دي، کور په کور کاندي غورځي. یو چې سر کاندي په پورته، بل یې ووی مغزی. خوشحال چې سرداري ترلاسه کوله، نو پښتانه د قبایلت په خټو کې تر کومه حده ډوب وو. اوس به لږ دې ته ځیر شو چې دی له دغو خټو څخه څنګه او په څومره لږه موده کې پورته شو. په اصل کې دغه ناشونې چاره شونې په دې شوه چې دی نابغه و، او په نابغه و او په عام وګړو کې فرق دا وي چې عام وګړي د خپل چاپېرچال تابع وي، مسلط شرایط چې ورته وایي. دی د هغه په کومو په کولو مجبور وي، خو نابغه په یوه یا بله توګه دې ته متوجه شي چې زه په ډوبېدو لاندې روان یم. ځکه نو له حالاتو سره لاس او ګریوان شي، د هغه ناوړه غوښتنې د منلو پر ځای تر پښو لاندې کوي او لکه زینه ورباندې برخیږي. خوشحال چې په دا کومو حالاتو کې په ډوبېدو لاندې روان و، هغو ته یې د مغولو یوې ساپېړې پام را وګرځاوه. او دغسې ساپېړې، بلکې تر دې له هم درنې ساپېړې، د پښتنو ځینو نورو سردارانو هم خوړلې وې، او په جواب کې هغوی له مغولو سره په نره ډغرې هم وهلې وې. خو دا ټولې اسې به یې همهغه د قبایلیت په کپس کې دننه کولې. مګر خوشحاله دغه کپس اوت، او د افغانیت توره یې تر ملا او داسې تر ملا کړه چې بیا یې د ژوند تر وروستۍ سلګۍ پورې کښې نه ښوده. د مغولو دا کومه ساپېړه یادونه چې پورته وشوه، هغه دا وه چې په کال 1221 کې د کابل صوبهدار محبت خان لیراسپ چې د خوشحال ورسره ښې اړیکې وې بدل شو، او پر ځای باندې سید امیر خان خواهی راغی. هغه د خپل نایب میرزا عبدالرحیم په سلا چې له خوشحال سره یې بدنیتۍ درلود، د خټکو دغه سردار او د مغولو جاګیردار ونیو، او په دغه دسیسه کې د ځینو نورو پښتنو تر څنګ د خوشحال خپل دوه ترونه هم شامل وو. دوې میاشتې پسې دغه بې ګناه قیدي ډیلي ته واستوه، او په ډیلي کې اورنګزیب باچا هم د دې خبرې سپیناوی ونه کړ چې آخر خوشحال کړي څه دي چې داسې په زولنو تړلی ډیلي ته را ولېږل شو. یو کال یې په ډیلي کې بندي وساتو، بیا یې د رنتنبور کلا ته واستوه، او په پېښور، ډیلي او رنتنبور کې د ده نږدې 2.5 کاله بندي پاتې شو. له هغه وروسته د محمد امین خان میر بخشي په کوششونو را وایستل شو، اګرې ته راویستل شو، او هلته یې خوشي کړ. خو دغه وخت هم نظر بند و، کور ته نه شوای تلای. داسې 2 کاله نور هم په هند کې تیر کړل. دلته امیر خان خواپی په خپل کار کې پاتې راغی، او 1 کال د کابل صوبهدار پاتې شو. خو یې نه کړه شوه چې د پښتنو په تیره بیا د یوسفزویو په سیمه کې امن ټینګ کړي. ځکه نو په کال 1228 کې بیرته وغوښتل شو، او پر ځای باندې محبت خان یو ځل بیا د کابل صوبهدار وټاکل شو. هغه باچا خان د خوشحال سپارښت هم وکړ چې ومنل شو، او خوشحال ته اجازه وشوه چې له نوي صوبهدار سره ملګری وطن ته لاړ شي. خو محبت خان چې کوم خوشحال پېژانده، دا له ده سره اوس را روان خوشحال هغه نه و. د مغولو ساپېړې هغه بدل کړی و، او دا پرېکړه یې په جیل کې لا کړې وه چې پس له بنده دی دا حزم، د خوشحال د خاطر جزم، یا نیولی مخ کعبې ته یا مغولو سره رزم. خو د مخه تر دې چې دی کور ته ورسېږي، او په دغو دوو لارو کې وله غور و فکر پس غوره کړي او پر دې روان شي، مغول د ده په دغه زړه بد داوي دارنګه خبر شول چې هغه د یوسفزیو د مهار کولو په نیت د هغو په سیمه کې د لنګرکوټ په نامه د یوې کلا جوړولو تابع کړې وه. په دې لړ کې خوشحال ته د ازارې منصب او د یوسفزیو د سیمې سرداري وړاندې کړه، او د مرستې هیله یې ترې وکړه. خو ده د محبت خان ته وویل چې د کوم حکومت دپاره چې ما د یوسفزیو وینې به یې ولې وې، هغوی چې زه بېګانه قیدي کړم او له
هغه وروسته په دې لټه شو چې آل او عیال مې یرغمال کړي، نو همدغه یوسفزي و چې په کار مې سول او زما عیال او عیال زما آل او عیال خوندي کړ. اوس به نو په کومو سترګو زه د دوی مخالفت ته بیا ملا تړم؟ له دې سره یې حکومت ته هم د دغې کلا د نه جوړولو سلا ورکړه چې وی نه منل شوه. نور به وروسته بیا دا تاریخ بیان شو.